السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زم تاسو استاذ عمر ګر ادنان ارمان ایو زل بیا دی موضوع سره دی یو نوی ټاپک سره نه چې کوم اپډیټس دی دا یو فلم پاواله د اختر د پاره چونکی فلم کمپلیټ ته او فدی باندې به خبرې کوم چې دا په اختر کې به دا په کومه سینما لري کې چا پړه ریکشن کې دی سنگ فلم دے تو زما ہمیشہ دا پار دغه یو کوشش چې پختو د فلم د پار سه زمون کوم ویډیو وی نو زمون به ذاتی خود دا کوشش ډیر مرګری مونږ ته دا وای چې یار تر دې ایکټر خلاف تر دې ایکټر خلاف نه ز چې دا یو ایکټر خلاف نو ما به دا چینل نه کولا واهله ما به دا چینل نه دا کوله ولی چې سپورټ کوم د شو بیس هر یو ایکټر سپورټ کوم هر یو ایکټر خو خو او خاص کرنے چې کوم د فلم ټاپک ته هغه یو بهترین موضوع او بهترین فلم دی نو ویډیو به شروع کوو دا غینه مخکې ته یو ریکوست کوم او چا زم یوټیوب چینل تر وسه پورې نه سبسکرایب کړي زمو چینل سبسکرایب کړي او د غنټې نشان ور سره وای چې دا سینې ویډیو تاسو ته وخت په وخت ملاويږي خلاصو مزید خپل ټاپک مخ په وړاندې بوزو د فلم په والا خبره کوله چې پکچر هاوس سینما یو داسې سینما ده چې په هغه باندې زما په خیال زما چې څومره وخت وشو په شوبې سره او څونه سینما ده تللی یم نو زما د اندازې مطابق چې په دې 15 کال کې په هغه باندې په اختر کې نوی فلم نه دی لګېدلی ورپسې داسې په عامو ورځو کې په هم نوی فلم نه دی لګېدلی صرف په بله ورځ چې کوم نوی فلم ریلیز شو سرباز هغه پرې ولګېدو په دې اختر کې چې کوم فلم لګي په پکچر هاوس سینما نو د یو بهترین ډایرکټر یو بهترین پروډیوسر چې دغه نه مخکې هغه هم کار کړی دی او اختر دې اختر دا دوه فلمونه دي د زخمونو حساب دی یو او ورپسې چې کوم دی پښتو ډیجیټل سکوپ فلم چې کوم دی عشق یو لیونتوب دی د دې فلم سازان چې اسم جان امان یو کې وای او همایون خان او ډایرکټر اے کے خان نو دای کې خان بازار ډېر څه خبرې راغې په حواله کوم چې دا ټولو کاتونکو ته ټولو مینوال تا دای کې خان په حواله معلومات شته چې هغه سنگ پروډوسر هم تیر شوی دی ور سره د ډرامې رائټر هم تیر شوی دی د ډایرکټر هم تیر شوی دی او کیمرا مین هم کړی دا ډېر داسې د پښتو ټلی فلم چې پاغو کې د پښتو د فلم نه د پښتو ډرامې ډېر مانو کم داور چې رسیدیو نو اے کے خان بڑی زیاد بہترین یو کلاسیکل یو سوپر ہٹ ٹیلی فلم مو نو ډیر زیات خلکو به خو خو یو سبق اموس کہانی بو یو سبق اموس فلم اوس چې څنګه دینا تیر وخت یو فلم مو کو او ور پسې دا غل مخ کې د اختر لر دې دوه فلمونه دي یو بل نه بهترین فلمونه دي خو په دې فلم کې جانگیر نشتر عشق یو لیونتوب دی شاہد خان اور عباس خان دی او په تیر فلم کې چې کوم دی پاغه کې ارباز جانگیر او شاہد خان دی چې کوم د زخمونو حساب دی دا ویډیو خو ما کړو خدا صرف د دې په حوالہ چې دا په پکچر او سینما لګي په اختر کې نو انتظار بہت کم ان شاء الله امید دې ساتو چې سوپر هټ او بلاک بسٹر لاړ شي ولی چې یو پلے باندې یو ڈراما باندې یا فلم باندې خواری وکي یو خړا ریکشن سره یو خاص سکرپ سره جوړ شو هغه لازم من زین چې هغه لازم من کامیابیږي نو زمونږ دا یو کوشش شو بس په حوالہ چې کوم ویډیو وي نو هغه به موږ کو نو امید لرو چې ویډیو وساس خو خوشي وس خبر ورو نه نرمال اجازه تر ان شاء الله همیشه لپاره جاری زمونږ د پښتوني فلم اپډیټس په حوالہ یا د سیریز په حوالہ چې څومره ویډیو غواړي ان شاء الله هغه به تاسو سره موږ ویډیو شریکو اسمان الله کی اجازه په دواګانو کې تاسو هم یاد ساتئ موږ تاسو ته ساتو السلام